السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ د ټولو ائمه حضرات او د مساجد د خطبه او د علماء کرامو خدمت کې دا گزارش ته چې د اطلاعاتو مطابق د ویلج کونسل او سیکریټریان صاحبان او پټواری حضرات دا غوی سره رابطه کوي او دا غی اکاونټ د بینک معلومی دا غی نوم ډیټا وغیرہ دا معلومی د اعزازی د لیستونو او د فهرستونو تیارولو په خاطر باندې چونکه علماو یکسر دا مسترد کړی دا دیو جنا په دوی باندې دا پریشر دی چې تاسو موږ ته خامخا څوک تیار کړي چې دغه لیستونو کې زموږ سر نمونه وي او هغه موږ برې ته چې کم دی نو ور وښیو هغه موږ شو کو دغه سلسله کې به انشاءالله انتظامیه سره خبره کوو چې کو د انتظامیه کوم کارکن په امام یا په خطیب باندې جبر وکړو نو جمعیت علما اسلام به د غر په شانتي اغه انتظامي ته مخه ته ودرېږي په هغه ځای کې به ولاړ او بیا د رد عمل انتظار د انتظامي کوي چې د هغوی کوم شرایط نامه جوړه کړې ده او حلف نامه جوړه کړې ده او په هغې د امام او د خطیب نه به بیا دستخط اخلي چې ته به د خپلې مرضۍ تقریر نه کوې، ته به د خپلې مرضۍ دعوت نه ورکې، ته به د چا د سیاسي جماعت نمایندګي نه کوې او ته به د حکومت خلاف نه کوې، ته به په چا تنقید نه کوې. نو داسې قسم خبرې به په دې پسې بیا وروسته په دویم سټپ کې راځي چې د چا لیستونه تیار شو نو د هغې نه به بیا په دغې حلفنامه باندې دستخط اخیستل کیږي. لهذا ټول امامان حضرات او خطیبان حضرات علماء کرام هغوی دي په دې خبره باندې آگاه وي، خبر دي وي چې دا یو ډېر لوی سازش دی او د علماو ازادي خودمختاري سلب کولو دپاره او هغوی د یو څو پیسو ټکو په عوض کې د حکومت د غلام جوړولو دپاره او بیا د هغې نه وروستو د حکومت د هغې بېدینه اقداماتو هغې ته د خاموش لارې ورکولو دپاره دا ټول خبرې دا کیږي. دا پیسه د بهر نه راغلې، زموږ مشرانو مسترد کړي، موږ یې اکثر مسترد کوو. زموږ کوم عالم خطیب امام چې په دغه لیست کې خپل نوم ورکو نو ویلج کونسل د هغې د سیکریټریان نه به انشاءالله موږ ریکارډ او ډیټا بیا راخلو. د هغې عالم سره به زمونږ هیڅ قسم تعلق نه وي، هغه به د علماو په معاشره کې تنې تنهاوي او بیا دغه چې کم دی نو د غیرو ایجنټ او چمچا هغه به بیا کم از کم زمونږ سره د هغې هیڅ قسم څه تعلق او څه رشته دا به را سره باقی پاتې نه وي. زمونږ د طرف نه به هم د هغې سره مکمل سوشل بایکاټ او د هغې سره چې کم دی مکمل د لا تعلق اعلان وي. لہذا دا میسج کوشش وکړي چې د واتساپ ګروپونو کې خور کوي او امامانو حضراتو ته د هغې غوږونو ته چې کم دی دا ور ورسوئ. ډیره مهرباني. ستاسو ورور فضل غفور خادم جمعیت علماء اسلام ضلع بونیر و خیبر پختونخوا.